په سوات کې د سپرلی پراتک هر کال د پښتو غانټول ګل په نوم مشاعره جوړونکې غورځنګ ادبي ټولنې یو ځل بیا په زرخیله موضوع کې د مشاعرې بنډار جوړ کړی چې پکې مقامی شاعرانو سره سره د خیبر پښتونخوا یو شمیر سیمو څخه هم شاعران رابللی شي وو. د مشاعرې مشر میلمه د امتو شاعر اباسین یوسفزی و چې خپل کلام کې وویل داسې داسې کانې وشوې داسې داسې لوبې کېږي رند ولاړ په مسله دی د وایز په لاس کې جام دی حالات زکه شول بې واکه د هیواد ستره واکمنه قتل خاص چې دی و نه کو نو دا زکه قتل عام دی. مشاعره کې ګډون کوونکي انیف قیس خپل ځانګړي انداز کې کلام وړاندې کړو چې مې د قام وجود تر څو خپل وجود کړی نه وي زبه د قام د زړه زخمونو ته ونه رسمه قیس په خیال کې چې ساتم د ورشوګانو زر کې زبه په ژوند کې محلونو ته ونه رسمه. د ملکن اقبال شاکر دغه مشاعرې ستاینه وکړه او کلام یې وړاندې کړو حسن که هر چرته وي هر څنګه وي هر څومره وي خو آینې له به د سترګو په جنگ بیا هم ورځي او دای خوبی ده که خامی ده تجزیه به غواړي پښتانه تش لاس د پولادو په قلا هم ورځي. زپر خان زپر چې د پیښور څخه په خصوصي توګه دغه مشاعرې ته راغلی وو مزاحیه شعرونه یې وړاندې کړل. سترګې دې ژوندی باڼه دې مړه ساته او زړه دې را لخه کوختی دې ښه ساته او یا مې هغه خواکه یا مې دې خواکه هسې په دغه کې خو مې مه ساته مونږ ځواني خپله برباد که خلکو ګټې وکړي او د چا په سر باندې چې مونږ خبرې غټې وکړي هغه د بل چا په ډولۍ کې لاړه کېناستله مونږ د مینې درمسال کې هسې خټې زلمی چې راشي خلک الله وباسي د ناوې کور ولا الوه وباسي او زه چې دیدن لستا کوسی ته راشم خلک سیکل نه مې هوا وباسي. مقامی شاعرانو اصغر خان یوسفزی او حبیب عابد په ترنم کې اشعار وړاندې کړل. مونږ به اوس رکشا وې ګمنام بوې مونږه د پښتو لمن نه نیوې مونږه د پښتو لمن نه نیوې مونږ لا بازغو لمن نه نیوې خټک یوسف زید مومن کا پری دے دے مروت کا بانو سے دے اتن وند بپلکل ٹولی او زل رازو حالات ببدلو. مشاعرې تخپل وینا کې پروفیسر اباسین یوسفزی ویل چې د پښتو ژبې خو په سرکاري توګه په ښه ډول خصمانه نه کیږي په اولسی کچ داسې هلې ځلې د ستاینې وړ دي. دا دیبان ملګري دا دومره ښایسته شاعران دومره ښکلي ښکلي تاسو یو یو چې اورئ نو خوند به در درکوي او تاسو ته خوندونه وامغستل ډېر په فراخه سینه باندې تاسو واورېدل دا ټول دا زموږ د ژبې بېلوسه خادمان دي. د مشاعرې په موقع کوربه حیات خان د خیبر پښتونخوا حکومت څخه دغه غوښتنه د قرارداد په شکل کې وړاندې کړه. پښتو دې زموږ تعلیمي او سرکاري ژبه وګرځولی شي نو د دې سره تایید ټول کوي. دغه قرارداد په ګډه ټولو منظور کړو. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.